زما محترمو منز دا هغه یو عظیم عبادت ده چې دې معنی انسان جنت ته رسیږي، د جنت د تلو ذریعه ده، خپل رب ته په انسان رسیږي، د الله محبت په انسان ته حاصلیږي، د خپل رب سره ملاقات او هغې سره د خبرو کولو شرف هغې ته میلاویږي. دا څومره غټه عزت ده، څومره غټه ذریعه ده. خو افسوس دا ده چې کله مؤذن اذان کوي نو ډېر داسې خلک هم شته ده، یاره بیا د مونځ ټایم شو، زر به داسې ګړۍ ته وګوري، وای ښه وای بیا د مونځ ټایم شو، یاره وای داسې زر زر دا د مونځونو ټایم راځي وې. لکه دا په دې وجه نه وایي چې دې سره د مونځ اهتمام ده، نه نه، په دې وجه وایي چې د مونځ نه تنګ شو، یاره بار بار بس همدغه مونځونه دي. والعیاذ بالله، دا د نفاق بیماري نن سبا بالکل عامه شوې ده. وإذا ذكر الله وحده اشمئزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة ولا خبر له. نور مجلسونو کې نه تنګیږي، په ورځ کې شل پیرې هم هغه مجلسونو دپاره اعلان کیږي که نه، دا نه تنګیږي. د لمونځ دپاره اذان کیږي، اعلان کیږي، حي علی الصلاة حي علی الفلاح، دا په هغې باندې ګران پرېوځي. دا څومره دې وجې نه د مؤمن سړي صفت دا ده چې یو لمونځ وشي هغه د بل لمونځ په سوچ کې چېره د بل لمونځ ټایم به کله راځي چې زه بیا خپل رب ته ودرېږم، د هغه لوی ذات سره زما خبرې وشي، د هغه رب په ملاقات کې بیا مصروفه شم. سبحان الله، دا مؤمن سړي داسې ښکلی صفت دا نه چې یو اذان وشي بس بیا د هغې ته ملا ماتوي. دا څومره پنځه لمونځونه او هغه هم اوتنه نه کیږي. الله رب العالمین به مونږ څنګه وبخي؟ الله رب العالمین رحمت ډیر وسیع رحمت ده، خو زمونږ او ستاسو د عملونه په څه قدر سره دي؟ مونږ او تاسو څومره الله رب العالمین عبادت له اهمیت ورکړی دی؟